سلامونه او احترامات قبول کړئ دوستانو. موږ راوتی یو ځل بیا د خپرونې په لور باندې خوږو خوږوانو خپرونه تر پایه پورې موږ سره تعقیب کوي. ما سره ښایسته او خوږ کمرمین نسیم سالم زی زه جان ولی عالم زی دوستانو. نننۍ موضوع داسې ده چې خلک انسانان ولې ظالمان دي. هر انسان هر شخصیت د خپل وس پورې ظالم دی. نو دوستانو د خلکو سره به پوښتو، خلک به موږ ته جوابونه راکوي، موږ به توپې ورکوو، ګورو چې سوال څوک جوابوي څوک یې نه جوابوي. نو ما سره چې توپې ګرځوي چوټه امکار نعیم سالم زی دی موږ سره، او د تخنیک په برخه کې چې خواږه دوستان دي موږ سره، هغې ته هم دعا کوي. راځئ چې په خپرونه باندې فایل وکړو زموږ سره پاتې شي. سانو ځوانان ولاړ دي، دوی سره به د زړه خواله وکړو. وروره ستړی مه شي. السلام علیکم وروره، ښه جوړې په خیر. وعلیکم السلام، صحت دي؟ شکر دی، فضل د خدای دی. ښایسته نوم دی؟ نقیب الله. نقیب الله جانه ښه جوړې په خیر. قلنی وروره مرګري دي؟ ښه دي شکر دی. دکانداري دي؟ ښه ده شکر دی الحمد. چا نه ډېر خوشحاله؟ بس الله نه ډېر راضي یم. دا خو دې ډېره ګل خبره وکړه. عموما انسانان چې دي زیاتره ظالمان دي. ولې؟ اکثر انسانان ظالمان دي. بس دا خبره خدا ظالمان شته ده. هر سړی در خپل وس پورې ظالم دی. ولې؟ هر یو سړی هم داسې نه کنه. زه خو چې ګورم کنه، که دا زه شمه او که دا ته شي او که دا زما کمرمین شي، چې مقام ته ورسیږو نو ظالمان رانه جوړ شي. دا ولې؟ بس د دې خبرې تپوس نشته ده. د دې جواب نشته ده سره. څنګه د دکانداری دی؟ شکر دی الحمدلله. یو شعر سره شریک کړه چې دا خلک خوشحاله شي. ټپی زه یې شعر یې شیخ وایي را دی کړه ملامت شي. یو سوال به نو هغه کوم اصحابي دی چې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړ؟ حضرت ابوبکر. څومره مطمئن دی؟ سل په سلو کې. سل په سلو کې دی. سوال صحیح نه دی. ډیره مننه دوستانو. راځئ دلته اوس ځوانان ولاړ ډیرو سره مشي. ښایسته ګلاله نوم دی؟ نوم نجیب الله. نجیب الله جانه خار کې چېګه خیاتی کوم؟ دکان یې خپل نه کارګر یې. څو روپۍ د ورځې ګټي؟ ورځې 350 ګټو. 350 باندې په گزاره کې شکر الحمدلله. خلک انسانان چې مقام ته ورسي ظالمان شي. ولې؟ دا په زور په ځای شي ځکه ظالمان شي. وسه د چا پر رسیږي؟ د چا چې وسه پر رسیږي باید څوک ظالمي نشي کولی. نه، که دا ته مقام ته ورسي، دا زه مقام ته ورسم، دا خلک چې ولاړې دا که مقام ته ورسي، یو رقم ته ظالمان موږ نه جوړ شي. ولې؟ خدا ظلم چې چا وسه سره ونه رسیږي. وسه ما په چا مې وسه ما سره څه ظلم وکړي؟ یعنی خبره د وسه ده. د وسه چې تم خپل وسه پورې کېږي یو وخت کې به نه ظالم جوړېږي. نو الله نه کېږي. یو سوال به نه هغه کوم اصحابي چې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړ؟ هغه نفخ زید رضی الله تعالی عنه. څوک؟ زید رضی الله تعالی عنه. څومره مطمئن؟ یار یو اتیا فیصد. سوال صحیح نه دی. ورور تا سره به بوخت ستړی مشي. ښایسته ګلاله نوم دی؟ محمد ایاز. ایاز خانه جوړې؟ خیر دی. چی شي کار کې؟ دا مونږ بس دغه د مصالحه ټول را کراچی هم ولاړه ده. پر ټکا پکا کو ژوند خوشاله. شکر دی. څه دي یو شریک کچ دالی دون کې تنه خون واخلي؟ شیرې ټپی زې د څه شریک کوم سره؟ شریک په یو ټپی زبره ته ویمه. مهرباني. وای جانان ته خدا سے نه و د چا خبره دی ضرور منلی دینه. خدای زما جانان زما کیو چې زما نشي بیا دې تورې خبره کډیر مننه. یو سوال بده نو بختم دا انسانان چې مقام ته ورسی ولی ظالمان شي؟ دا بس دا انسان خپل یو دغه دی نو. سوال دنو بختم هغه کوم از خوابی و چې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړ؟ حضرت علی رضی الله تعالی. حضرت علی رضی الله تعالی. څومره مطمئن؟ یو اتیا فیصد. نو دوستانو اتیا فیصد نه سل فیصد. سوال صحیح دی. سوال دی بالکل صحیح دی. موږ سره ګټون کې شوي. یو کتابچه به درکو یا یو قلم درکو. یو بل سوال دنو هغه کوم پیغمبر دی هغه کوم اصحابي دی په بخنه سره چې په ورځ د ماشر به د پلار په نوم را پاسي د قبر؟ حضرت علی رضی الله تعالی. حضرت علی رضی الله عمر رضی الله تعالی. نه ول یو پیرانو نقل خدا سره نه مانه. علی رضی الله تعالی خدا. یو سوال من سره غټون کې یو کلم بدر کو. په دې کلم بس کې دې بس اس په بنه کې ول نه خامخ کار را دي. ها ډیر مننه کوم. خوشاله اوسئ دوستان. راځي زمنګ سره
دوستان ول تزوانان ولا دی دوی سره بدل خواله کو ورور سره مشی شو خیر بس خیر په خیر خستنم دی اشرف الله اشرف الله دسکه دل دبا دکانداری د سیمساری دکانداری دی خدا خدا خدای په 100 روپے دوره دی گاٹی مزدا بازار کار دی نو کلا لگے کلا ډیر کلا 1500 کلا زر کلا 200 دا خدا بازار کاروبار ډیر خدا خدای دې ډیر ګټه په نصیب کی کلا چې مقام ته انسان ورسیږي ظالمان شي کته ورسی که زو ورسیم انسان ولی ظالم کی انسان خو بس دا حالات دا سړي چې هره سي ډیر شي بس ولا ظالم شي دوی الله ته نه ودریږي او رضی الله به دوی نه بختنه نه کوي مطلب هر انسان ظالم شي که څوک ته ګوري مونږ که چارواګي دي که زورواګي دي چې مقام ته ورزي پانه بدل شي په ساده اصطلاح باندې صحیح ده بس په اوس وخت کې خدا ته هر سراغستې دي بس دا کدا سي هغه شي په اوس نه کچیرتا کچیر ته تا زمينه مسايده شي کېدې شي ته د دکان د سرک منځ ته راوړي ته به هم دسه کې کنه نو هغه چې مونږ کولې خو هم دا وس مونږ کولې شاروالي دې ودري او شاروالي خو خیر هغه مونږ خپل ډنډ ماران نیولې ولا دوه دوه سو روپۍ ورکو چې دا سرک مونږ ته پاکې دې دې خاطر هغه ډنډ مار ته دوه دوه سو روپۍ خو هم دا ډنډ مارانو په حساب باندې هغه ته ورکو اسناد په تاغې دې هغه ته توزیع کوي ډیر خو یو سوال ده نو بخت وکړه هغه کوم اسخوابی ده چې ماشومتوب کې ایمان راوړل په 15 کلنۍ ماشومتوب هغه کوم اسخوابی ده چې په ورځ د ماشر به د پلار په نوم راپاسیږي قبر هغه څه شی ده چې په هیڅ نه ماتیږي خو په یو معمولي خبره ترخه خبره ماتیږي یاره په یو ډیره مننه ډیره مننه شاستر وو سلام شي ته یا ما خبر کې سلام شي سلام شي جوړ خب خیر کلاری ده خستنم دي نوم می ذاکر کوټوال ده کوټوال سي کوټوال سي جوړي د الله فضل له کلاری ده ساتي ژوند ختيريږي بيخي د الله فضل له ساتي لك خوشاله ګډير ولا چې بس برابر خوشاله يم د انسانان ولي ظالمان کېږي چې مقام ته ورسي عموما افغانی ټولنې کې فطرتاً دسې دی چې څوک دسې چوکۍ ته ورسیږي هغه یو څه ظالم کیږي دا د افغانی ټولنې دغه دی خو زیات وخت کله چې خلک وګوري چې د خلکو موږ له کارونه بندې دغه کیږي او د دې په خاطر چې دا یا پخوا پادب شوی یا نه پادب شوی خو د خپل دسې یو ظالم ته رسیږي ډېره مننه یو سوال بدنو هو کول نه هغه کوم شخصیت دی چې د ارش ارچا سر ورته ټیټي الله پاک هغه شخصیت ډیر مننه کور ودان د قدر او د عزت نه ډکو خلکو دلته اوسو مرګري ولاړ دي سر بزر خو لګو کاکا سره مش ځان نه وسه لاس خوراګ کنه دا څنګه یې څو کول ته بګه بیا کار کارم نستا کسب نستا بنګه کار غواړو ډیره مننه خیر اوس تسلیم شه بخیر جو حسنم دي عظمت مې میټاخې ما کامی ول سالي چې کامی نه میټاخې میټاخې دي ډیر خیسه تخلص ورو سلام خیر اوس ورو سلام علیکم زه ډیر خطا دي خطا نه وله ور خطا نه رحم الله د لغمان ملګما مرکز نه ګډ موږ دا خوښ غواړو ته موږ غریبي پیسې موږ کار کوي څه وګو موږ اوسول غواړو موږ هم نه غواړو بس نور چنه غواړو غواړو نو موږ کار پیدا سم موږ غریب کچیر ته کچیر ته مقام ته ورسیږي یو مقام ته ورسیږي تا نه ولی ظالم جوړي ظالم ولا ظالم لیکو مال ظالم لیکو مال رحم کو مو انسان باندې رحم رحم دلې رحم دلې مو ازه خدای دې ګډي ورو سره خبرې وکړو ورور ته د کامې دې هو سم ژوند دې ختيري خدای ان شاء الله دل د چې کې دلته وسه وسه چې وټل لرم دا کار کوو ډیر خو اکثره مارکیټونو والا دي اکثره انسانان دي اکثره خلک دي چې ظالمان دي په دې دنیا کې چې مقام ته ورسي ظلم کوي اله دې سکی دې اله خود ته خبره دا ده چې دلته زمونږ د وطن د اسلامي ملک دی او دلته زمونږ اسلامي شرعي نظام د ضرورت دی اسلام دلته اسلام د بالکل قانون اساسي دی نو قانون اساسي او اسلام دا خو په ټکر کې دي سره ګوره جوړ نه درځي وطن موږ نه په ډالر جوړي نه په ټوپک جوړي نه په پیسو جوړي نه په ډیر خلک جوړي دا به اسلام جوړي نه په ډالر جوړي امریکایان جوړولی شي دا به خاص توپ جوړي خاص خوده به جوړي دا وطن خل او د سیاست کې نه بوه لري ها او خپل ځا دغه لرم دا قومي متاخل مومند ما مومند متاخل مخبل او دغه لرم لکه چې کمرې ته موږ ورې لیدونکو ته موږ ورکه نه یو سوال دنو پختم وی کو کوم یا صدقه وګه کوم بای چې دومره په سیاست کې په هلاري
دومره په وطن مین سړی با چې په دین کې معلومات ولري لرم احسان حاصل لرم هغه کوم اسخوابی چې وړکتوب کې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړ هغه معلومات نه درم یاره دین دا مې نه کړی خو موږ د غره خلک خپل او څو هغه خیر موږ هغه په باز کې کوم معلومات هغه کوم اسخوابی دی چې په ورځ د ماشر به هو دی ګور هغه زما چا څه یاد ګور هغه تاسو ته یاد هغه له دا خبره سوالونه ګور زما ته یاد وطن په جوړېدو کې د وطن خدمت دا دی ګوره نو زمونږ د راتلونکي ګوره اوره زما خبره واوره زما راتلونکي وکیلان شیبان ته زما خپل هم زما وکیل سره وکیلان لرو زما باندې د غیر خرچ اسلامي شرعي نظام ته ضرورت دی اوس زه خپل هم کې دا زما څو کله به جنگ تیر شو ما بل خبر به جخل شي شوی دی ګوره خپل هم بل به جخل شي خو نه واوره زه چې اوس ګوره اوس ما ګوره مکتب نه دی ویلې ما ګوره علي بي بي سپاره نه راغی څه شي نه چم دی وان گو وخت ځای وخت واړو ام سی پات شو ام سی پات شو خلک وخت نور وخت ما استاد خیر خلاص دی الله دې مرشه خو جوړ را دې ته ضرورت ضرور نور هیڅ چی ضرورت نشته د خره پی اس جی د افغانستان هر څه دی هیڅ چی ضرورت نشته دوستانو رور جذباتی دی په سیاست کې ډیره په حالري په پښتو کې ډیره په حالري په کامه کې ډیر معلومات لري خو اسلام کې تاسو ولې چې معلومات ډیرو خته سره وروره زه هغه ما پیغام درو چې موږ ته امنیت موږ سول راځي دا خو دی ویلې مخه یو سوال دنو پختم اوس به په دار سترګو هغه کوم اسخابي دی چې په ورځ د قیامت به د پلار په نوم را باسي کې د قبر خو اسخابي دی د پلار په نوم باندې قبر نه پاسي مون زیات دی بل مې پینځه وخته مون سوره کاته دی ها پینځه وخته سوره کاته دی چې پینځه وخته مون سوره کاته دی پینځه وخته مون تقریبا د سبې خو څلور راکړې دي خړې را مننه کوم ماشاءالله اوسې دوستانو راځي زمنګ سره دوستانو بیا هم خره غلاس دلته سوخ کاکاګان ناسي زبد دوی په دې منس کې کېنم او دینه ما بختنه وکم کاکا جان سلام شي السلام علیکم ای جوړی په خیر خسنوم ته مانوم غلام سرور غلام سرور کاکل د چي دلته خو دا بنینو خرڅو مدا دا بنینو خو ته خرڅه غنه خلک وای دا بنینو نشي در ځان اخلي ګران خرڅه ولې دسه کې نو بس دا مزدوری ده نو یعنی یو مقام ته چې موږ او تاسو ورسیږو که دکاندار دی که مارکیټ والا دی هغه دکاندار باندې ظالم دی که زه یې په مطلب په کشرانو ظالم یم که ته مطلب بنینو له ګران خرڅه انسان ولې ظالم جوړیږي والا انسان خو خامخا له ایرس دی د دنیا رئیس دی چې گزارې پې نه کېږي ارزانه خرڅولی نه شي مجبور چې یو څو ګټه وکړي چې د کور خپل خرڅه برابرېږي دی کاکا سره مې اوس خبر وکړو کاکا جانه ته ستړی مشي خیسته ګلاله نوم دی ادم خان ادم خان کاکا دلته ته کارټونه خرڅې پې او د ورځې 100 روپۍ ګټي کله سلی کله 200 وایي کچیر دته مقام ته ورسیږي مطلب یا د پارلمان رئیس شي یا مطلب کمانډان د امنیا شي یا شاروال شي یا مامور توزی شي مونږ او تاسو ظالمان جوړیږي ولې دسی کی مطلب جوړیږي ولې جوړیږي اکثر خلک دسی وای چې نه جوړیږي خو مقام ته ورسی به ظالم کیږي دوی کار ته نه وای ته به ظالم نه جوړیږي نه نه ولې جوړیږي افغانستان خدمت وکړو یا سوال نه وکړو هغه چې شه ده چې په هیڅ خبره نه ماتيږي خو په معمولی خبره ترخه خبره ماتي اړه ده چې ده زړه ده سمره مت مې نه پوره مت مې نه ما یعنی پوره مت مې نه تو سانو سوال لکاګه بالکل صحیح ده یو بل سوال بدنو نو شاده خو یو کس نکلم کلم درکې فکر کوم چې شاده دی ولاړ هو سوال نه کوم چې هغه پوه نه شي هغه کوم اسخابي ده چې 15 کلنې کې ایمان راوړل کاکا تا نه پښتنه وکړه هغه کوم اسخابي دی چې په ورځ د ماشر یا په ورځ د قیامت به د پلار په نوم را پاسیږي د قبر نه پلار قبر نه پاسیږي قبر نه ډېر مننه کوم دغه یو کلم دې موږ سره ګټونکی شي کاکا دا واهله په دې بس کې په دې وخت ماشومان د قلم وغیرہ کوم ماشومان چې زمونږ استاد باندې د نسل د تعلیم وکړي تعلیم وکړي ډېر مننه خوشاله اوس کاکا مننه حاضر دوستانو زمنګ سره د عزت نه ډکو خلکو ځوانان ولا ډیدل ته ځوان ولا ډیرو سره السلام علیکم ورو رخی جوړه تکړه شو ورځ خیر په څنګه خو خوې کنه جوړه هستن نوم یې فضل الرحمن فضل الرحمن دلته سکه د
دته بس دا پکوړې او دا چپس او سموسې سودا کوو بس استاد او استاد نو چی پکوړې سموسې برگر جرمنډول بس دې مون خدا د خلک خوان ورته سی اوپر افری خو دې سی شو شو کې نه مخاله سیم خان نه خورو پکوړې سموسې چپس برگر چی شه روانه پرې بس شه چی برگر خو خوره جرمنډول خوره چر خوره کېلې جوس نه جوس دې سی خو بناله بس بالکل زما خبرونه ګوري د شرق تلویزیون ولنه ولنه ډیر کوم خبرونه دی خو بس کوم چې خب دغه یعنی جالب خبرونه ډیر جالب خبرونه مخ خو کې ډیر خایسته خبرونه مخ خو کې انسانان چې دی مارکیټونو والا زمنګ په سر دا زور واکي دا ولې ظالمان دي بس دا د الله ورته نه کوي دا د کنه کوي دا نه کوي تبو برباد کی یعنی که څوک ظلم کوي مطلب په منګه کوي څوک ظلم کوي په منګ باندې زمونږ افغانان زمونږ بچي زمونږ ګور مور پلار زمونږ خورګان څوک اطمینان کوي څوک دغه الله لري وته نه کوي ځکه نه کوي ځنه خدای تبو برباد کوي دې ملک نور کی ډیر مننه هغه ورېګا نه ودرېګا نو اوس خو یو سوال بدنو وکړه هغه کوم اصحابي ده چې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړل 15 کلنۍ کې ایمان راوړل هغه کوم اصحابي ده چې ورځ زما شربا د پلار په نوم الله پاک ورته د پلار نوم خلیا وغه برا باسیږي د مور نوم ورته نه هغه ادم علی السلام سمره مطمئن بس سل په صدق سل په سلو کې سوال غلط دی مننه دوستانو راځي زمون سره دوستانو بیا هم خراغ لاس یو ورور ولا ډیرو سره خیر بسم الله دلته چیک بس دا مونتو خرڅ او شورما برګر دی شریخ دی یعنی استاد استاد په ما ونه سیم بچیو سچم خوخه چی شیخه په خوله نو زه ماهرت په جوسو کې ډیر لرم مکس چار مکس کې چار مکس کې ماهرت نسیم خان چار مکس منګ باندې نه خوري نو ادارې ته وراولې ولې نه چار دې ته واړه ډیر منه شر تلویزیون ګوري ولې نه پرونی خسته دي ولې خسته دي ډیره مننه نو یو دا انسانان چې دي ګوره چې دا نو نه سوځي کی سید نو سوځي انسانان چې دي ک مارکیټونو والا دي ک مطلب نور شخصیتونه دي نور خلق دي ولی ظالمان دي جوړي بس پر کې رحم نشته چې کړه وړ تخپل خیالو کی او د دنیا ته خیالو کی نو بیا ودونه ظالمان نه جوړي یعنی دا الله نه نیری ها هر انسان چې دا الله نه ویری غږ په ځل کې یاره وته مرضی او تر سم راځي هر سره راځي په کې ډیره مننه سوال دنو وایا کچې تند وسې برابرې دغه سره جوښه صحیح هغه کوم اصحابي ده چې په ورځ د قیامت به د پلار په نوم را پاسيږي د قبر رضی الله تام اسوب چې نه کلدر کې خپل نه پوي ډیر مننه دوستانو راځي زموږ سره دوستانو دلته ورور ولاړ دي سره بو بختور ور سلام خیر سنه جو تیز خبر وکړه گرمه دي چی خړلې گرم هم ورسره اوریجی اوریجی دغه ولې دغه خنه خړل هغه ډاکټر دیر شوی لک بده موږ تم واخه اوریجی دوړم خړلې مکس خړلې او مکس هم خړلې یو سوال دنو بختم هو کان هغه کوم اصحاب دي چې په ورځ د معاشر با د پلار په نوم الله پاک د قبر نه را پاس اصحابي ک پیغمبر اصحاب دي هغه کوم اصحابي ده چې په 15 کلنۍ کې ایمان راوړل 15 کلنۍ کې چې شه ده چې په هیڅ خبره نه ماتي خو مې معمولی خبره ترخه خبره ماتي مننه اوس دې نه مننه دوستانو راځي دوستانو بهم خره غلاس دلته اوس ځوانان ولې ماما سلام السلام علیکم خستانو جرجان اخي شاکرشنا شاکرشنا خستانو دې پرو سلام خیر السلام علیکم وعلیکم السلام خستانو نیاز ګل پرو سلام سلام مشتاق خیر خیر خستانو بختولا
پرور سال سیادت خدای بخیر سیادت خدای بخیر اټی د خپل او خپل ژوند کې خوشاله ان شاء الله خیو په دې دنیا کې انسانان اکثریت مارکیټونو والا دي کرشکوان دي که انسان دي اکثریت دي ظالمان دي وس وس چې برشي ظالم کیږي دا ولې بس دار سره دي پیسو شوق یې او دي پیسو له وجې هر کار کوي نو او اکثره خلک دي زمنګ او ساسو پټولنه کې چې مطلب دا ده او دا ده او دا ده چې بیا ونه بختنه او کې بیا جوابونه نه ورزي ولې دا انسانان سوچ نه کوي نو بس دا یو پریشر یا غی چې کله نه غږیدلی یا د تعلیم وجې څه مشکل نه تا خو نه دوم چې ته نشې غږی ته الحمدلله ته تیغه نه خبرې کې ټولنه کې اکثریت خلک درته خیمه کنه چې ډیر بڑ بڑ خبرې کوي خو مطلب دا دی چې وخت راشي یا په دینی سوال چې ونو کې معلومات پکې لري یا داسې نور یا داسې نور خدای دې کې خپه نشي ټوکې مې در سره سوال ونو نو بس دا خبره چې خپل ژوند ته پام نه کوي ټول یعنی اکثریت خلق د الله نه نیری الله نه نیری چر څوک د الله نه ویری بیا دسینه دسینه پی په ها یو سوال نه وبخم وخته که پوه شو هغه څه شه ده چې په هیڅ خبره نه ماتي نه ماتي خو په معمولی ترخه خبره ماتيږي په هیڅ شي نه ماتيږي او په معمولی ترخه خبره ماتيږي خیو بل دینی سوال بدن وکم په دې خو نه جواب شي په دې به پوه نشم زړه ناخو نقل در نه نه درا کړ نقل در کوم سوال به بل دنه کوم سید داس سید هم داس سید خډه رمن خوشاله اوسې دوستان راځي د دې ورو سره وو بختو څنګه خبرې کو کاری صاحب اگر اوړان شکر خاري صاحب خستن هم بخت الله نوم بخت الله خاري صاحب خلق ظالمان دی ولی بس دا روخ دې نه سونه ډار یا په ظالمان دی یعنی سوچ دې الله نه ویری غزلم نکي غزلم نکي نو ډیر خوږی خبرې دې وکړه مننه یو سوال نه وکړه هغه کوم اصحابي ده چې په 15 کلنې کې ایمان راوړ ایمان راوړ ډیر مننه کاری خوشاله اوسې دوستانو راځي زمنګ سره کاکا سلام شي خیر سي وروره کا جوړي خستنم دي جم اج جم روس خان ډير خستنم دي مای بابا وره چی شکل دل تا دا کارتونه سره اپی کوم کارتونه خرڅ جون نه خوشاله شکر د پدې حال الحمدلله غیله کفر الله دې سرپراز الله ډير ورور دلته وزان ولا ډېر ستړی مشهور ست ستړی مشهور خای جوړي قلاري ده خسته ګلاله نوم دي نوم راز محمد د خېوي له خودي خو لیدو ته وګوره ها راز محمد د خیوی نه او روجا جوان څنګه تیر شو ولا با شکر الحمدلله ختیری وسم ختیری شکر دی او چی شکار کې ما زغل ته میوه خر سو فروټ پرور خر سه فرېړه باندې او اکثره د انسانان چې دی ک مارکیټ والا دی کریډي والا دی کرشکوان دی ک موټر وان دی ک سوق دی چې په افغانستان کې اکثره دی چې مقام ته ورسې ظالم ته جوړیږي ولی بس رور از ما خو د نوې ځوانانو نه دغه اله د چې تعلیم وکي او خاغه او کی مور خپل را د مشرانو حق قدر وکي بس او کله چې موږ او تاسو مونږ کو وطن د پاره دوانه کوله ولی نه کورو راغه ابا سلمان نه دی افغان نه دی چې وطن د پاره دوونه کی ځان د پاره وطن د پاره دوونه تل ډیر خسته دی چې را سره شریک کده چې لیدونکو ته خوشاله شي ولا سبب یو بس باندې وسی ارمان نه ته خو دې خبرې کو کنه مخه خو مال چی نشته یو سوال دنو پخو وای چې خپل د وړي درته ویل کو چې نه نو هغه څه شه ده هغه څه شه ده چې په هیڅ نه ماتيږي خو په وړه ترخه خبره ماتيږي ابا زړین د چا زړه بای ها بس دا خپل زړه ونی زه انسان زړه سوال خو دې جواب کې بل سوال بدنو نه بس ته ژوند دی نه یو سوال بلم ها وای او کورورا هغه کوم اصحابي ده چې 15 کلنې کې ایمان راوړې هغه ابا سلمان دی اورور نه کوم اصحابي دی ها اصحابي ها ډیر مننه سوال لمن سره غټون کښ دا قلم ژوند دی وس مننه خیر مخه دې تاسو نه مننه ډیر وس پرو سره مش خیر وس څه شي ګل ده بدل دراوت سره په لاره راغلی خستن دی نصرت الله د کوم زی دامن کې اوسې ګو اصلي د کوم زی د کونړ د کونړ کونړ کې کوم زی وټه کورو له سواله شرق تلویزیون خبرونه څنګه دی خې دی غنه او خې دی روره په خې دی او بالکل می په خې دی ها
خار ده یعنی چکر در اغلی که زکار دیو نه چکار مو یو سوال برای جواب بس ویوی که زمان ده جواب کولی وی جواب بیکو آقا کم از خوابی ده چه با پینزکلانه که ایمان را وره دا خود اقی بل رورنم تاسو تپوسو کو خو دا نشم در کولی دا جوابو یو بل سوال دا دسی بل سوال بل دنو کم ویوی زمان ده آقا کم از خوابی ده چه پا ورز دماشر پا ورز قیامت به الله پاک ده پلار پنم را پاسه ده کبر پیغمبر علیه السلام سمره مطمئنه دیر از خوابی ده دیر من انا خوشحاله و سروره سلام شه سلام علیکم جان خیلی جوره خیر ده شکر ده خلا خیلی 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 شاهد الله چیه که؟ هندی رکشه چلو رشکه چلی اکثر انسانان دی که رشکوانان دی که زی مثال خبری کتایی که دکاندار ده که مارکیټ والا دی هغه خاصی پیرغون ده ځکه چې هغه خاصی ظالمان دی مارکیټونو والا ظلم کوي په دکاندارانو باندې ژوند د انسانانو ډیر تنگ ده بالکل وجه څه کیدی شي اصل کې مشکلات دا دی چې کاروبار نشته ده او څوک زړونه هر څه دا ورور صحیح خبره وکړئ څوک چې د الله نه وویریږي یعنی انشاءالله په زړه کې ترسه ویره یو سوال دنه آقا کوم از خوابی ده چې پنځه کلنۍ کې ایمان راوړ حضرت علی رضی الله عنه علی رضی الله عنه سمره مطمئنه سلف صدا سوال خو دې جواب صحیح بل سوال نو یو بل نو آقا هم درځي آقا کوم شخصیت ده چې د هر چا سر ور دګ جیت قران پاک شخصیت نه یو سوال دی وګټه دا غي او کتابچا انعام کې درکو په دې وسته وکي لیکم وس دا خپل لغه به کلی کو نو لیکنه بابا کیو یو څه خو وای دی لیدون کو سره شریک څه شابه یو څه نه چې شابه یو ټپای یو ټوکه یو جالب خاطره وای یاری خو تا کړه ما خو نکړه چې وسلند افریقاوی جړه راځي نه وای یاری خو تا کړه ما خو نکړه وسې چلند افریقاوی جړه راځي نه اخشه لونګی نه ډیر مننه کاکا سلام شي خیر زنده اوس خسته نوم دی ما نوم بابرک بابرک کاکا د کوم دی بیسودو دل دسه کې خار کې خار کې د کراکرې دکان لرو کراکرې دکان لري کله چې سړی د واده ته لوخي ویسي او مادي کې سلا رحمي ور سره نه کې ولې هغه دې می تاوان عالم پوره نه خلی نه لاس راک والله کله چې مقام ته ورسیږي ها زنا تنا د خلک چې مقام ته ورسیږي ظالمان تین جوړیږي ولې بازار خدای نه ډیر لري نو ته خدای نه لري او ډیر لري څومره لري بازار کابل پورې ا دې خدای وکړه پوره یعنی د الله پاک نه چې څومره لري بس الله پاک هم خپل پويږي عادل دی یعنی غیز نه فیصله کوي ځکه موږ او تاسو چې ته د افغانستان نه را جوړی یم دسه ان شاء الله یو سوال دنو پختو سوال خو به خدای خدای میز نه پروا نه کوي عادي سوال نه نه عادي سوال خدای په امان نور پاسه دوستانو راځي د بل چا سره پختو زمنګ سره وسه دوستانو ډیر مننه کوم د تاسو نه چې خبرونه مو تر پای پورې ولیدل دوستانو کوم سوالونه جواب شبی نوی هغه ته غوکی دی هغه کوم از خوابی دی چې په پنځه کلنۍ کې ایمان راوړی حضرت علی رضی الله تعالی عنه او هغه کوم از خوابی دی چې په ورځ د ماشر به الله پاک د قبر نه د پلار په نوم راځيږي هغه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی او هغه څه دی چې په هیڅ نه ماتیږي خو په یو ترخه خبره ماتیږي هغه د انسان زړه دی نو د انسان زړه هغه شی دی چې کله ورته ترخه خبره وکړي هغه ماتیږي نو چې مات شو هغه انسان خفه کیږي نو هغه سوالونه خدای دی وکړي چې تاسو ته جواب شوي وي نو ګلالۍ او ښایسته لیدونکو ما سره ښایسته کمرمن نسیم سالم زی چوټه همکار چې را سره دی نعیم سالم زی او زه جانولي عالم زی د تخنیک په برخه کې ملګري دی ستار خان او بل ملګری دی خوشاله اوسئ ډیره مننه الله مو عزت وکړه موږ ته دعاګانې کوي موږ به تاسو دعاګانې کوو شپه او ورځ مو نیکمرغه الله مو ملشه